له د چې زړستړی لیونی قطار قطار باندې پراته دي زړستړی لیونی قطار قطار باندې پراته دي لالی استارات لوته انتظار باندې پراته دي مننه وطن استاز مرید استا عزت لستا اسمت لا وطن استاز مرید استا عزت لستا اسمت لا سپین غر باندې خیبر باندې اسمار باندې پراته دي مننه وطن استاز مرید استا عزت لستا اسمت لا سپین غر باندې خیبر باندې اسمار باندې پراته دي او یې دلته قدم کېده د خان لوري او پټېلګ اے دلته قدم کېده د خان لوري او پټېلګ دا سمره ملنګان درته پلار باندې پراته دي مننه او دا شعر دې بچاجي ته ډالی چې یو صرف صابر شاه دې د پښتو په غم کې جاړي یو صرف صابر شاه دې د پښتو په غم کې جاړي نور خلکو ته دې خیال دې په کلار باندې پراته دي مننه یو صرف صابر شاه دې د پښتو په غم کې جاړي نور خلکو ته دې خیال دې په کلار باندې پراته دي اوس دلته په ګام ګام د ادم خان رونو اوسېږي اوس دلته په ګام ګام د ادم خان رونو اوسېږي رباب غېږ کې رباب ترخ کې شاتار باندې پراته دي مننه او مکتی شعر دې چې چاویلی چې فطرت خزانو باندې خامار وي چاویلی چې فطرت خزانو باندې خامار وي دلته خو ټول سرسپین په خامار باندې پراته دي مننه مننه